سپېڅلې مهربانه به خوږی خدای په نامه په سلامونه مورکلایکم زره حلال زای مو تاسو له شمشاد رادیو تلویزیون څخه تاو ده باسن وړاندې کوو دی پاکستان نوې سرپرست لومړی وزیر وای شي دی پاکستان د راوان وضعیت لامل افغانستان ده لدی وړاندې هم دی پاکستانی چارواکو له قوله په واره وردا خبره سوی چې افغان خواره مونږ تخت خطر ده دی پاکستان لومړی وزیر کاخړ وایي چې لکله اسلامی امارت واک تر رسیدلې موږ په دې فکر و چې افغانان بس ثبات تزيد افغانان وضعیت بکه کی یو بارکس دغه موضوع ثابت شو افغانان وضعیت خراب سو به ثباتي راځي سوه نن نه امني هم چې پاکستان کې د لامل افغانان د نور یودونه دي دی هم د دې انتظار او بس زکه چې دوی ته هم خطرات متوجي دي بل اړخ ته اسلامی امارت بیا وایي چې هېچ چاته افغانستان خطر نهسته او نه ده نه چاته مونږ اجازه ورکو چې افغانستان څخه کوم یو ته خطر متوجي وي د ایرانی چارواکو لقال چې وای مونږ د افغانستان موجوده واکمنی دی واقعات په ډول منو خو ترغه وخت پوري چې عام شمول حکومت نه رامن سسوي پر رسميته نه پیژنو هم دغه دول تاجکستان هم عام شمول حکومت غواړي او د سیمه نور هیوادونه هم وای چې منګ دی افغانان تر روان وضعیت څخه تشویش لرو د نن شپې باس مو دی افغانان دی روان وضعیت پاره د گاونډي او سیمه هوا دونه اندېخنیل چا پروګرام کې را سره درې تنه قدرمن میلمانه دی هر یو سیاسي شونکای خغلی مبین خان بل میلمرا سره دی حق عدالت او عدالت ګوند مشر خغلی ډاکټر موین ګل سمکنی او را سره سیاسي شونکای خغلی اسن خان تاسو ښه راغلاست وایم په خیراله اس پروګرام ته حسن صاحب ولی پاکستانی چارواکی د افغانستان په تړهو ناسمې خبري کړي ډیره مننه علي زه صاحب تاسو ته د دې پروگرام نور برخه خستون کې غویت او څنګه زمونږ اړیونکو لري کتن کې دی غویتوله سلامونه نه کې هلې خبر ادا د چافي حدوره ما په خیال د پاکستان ک عسكري چارواکی د سیاسی دی نو د هغه دی طرفه دا مسله په مکملتوب غا په افغانستان باندې راډول یا افغانستان ته ګوتی نسل دا ما تعلق زاجیاتي وخاری دا څنګه دا شهرګنه د پاکستان په لړی مسلې جديد هغې پړچېدا یا د هغې وجه چې کمد اغه افغانستان دی دا څنګه دا د دې کې څه شک نشته دی چې په دې سیمه کې د 1352 زو راسه افغانستان کې چې کوم صورتحال وو نو د هغینا نصر د سیمه بلکې پخپله افغانستان چې کم دی د یو ډېر خراب حالت نشم دی 1300 وز زبه دي خبرنه دا د سوګر مچ د پاکستان وزیر اعظم کدا خبره کوي چې یره د پاکستان کې دا وقایده ترهره کوم مسلې دي یا د امنیت کومه مسلې دي یا نور مسلې دي د ټولو مکمله ځموري چې دا ګرپا افغانستان د نو د دې مطلب دا چې پاکستانی حکمرانان یا پاکستانی مشران چې دي اغه د خپل ځموارونه ځان یو یو قسمه ډډه کوي ورځمغه خپل اندرونی مسلې هم ډیر زیات دي او سکیورټي یا د امنیت په حواله سره هم دي ټیک دا د امنیت د دې مسلې سره تړاو پیدا افغانستان سره چالت کې د ټي ټي پی شولا یا د نور دښتګر تنظیمو نه دي دا هو جړل به البته کې دا امسان ساب امسان ساب اسلامي امارت په وار ورده خبره کړی د چا اسل چاته افغانستان خطر نه ده او نه چاته مونږ اجازه ورکو دا تورونه بي زايدي دوی د دې دې په ځای چې په افغانستان تور پوري کې خپل حکومتداري دي سامه کې هر یو حکومت یا دولت چې کې موږ هم دا شانته خبرې کوي پاکستان هم سو کال چې کمنده دا کار وکاوو د دې نه انکار کوو چېرې افغانستان کم طالب جنگیالی دی اوی په پا پاکستان کې نشتا یا وسره مقدس نه و هر یو حکومت چې کم دی هغه داس وی خو دنن میټینګس کې دوی د خبرې په خپل چې متکیسه برغل او یا سوړ جوړان دي د پاکستان دا وسټ کم سرپرست خاريجه وزیر دی جلیل عباس جیلانی دوی هم د خبرو کله چې مونږ د پان حکومت سره اړیکه کیوده مارتی اسلامي سره او په دې خبره باندې مونږ خبري روانه دي د ٹی ٹی پی حواله سره خو دا یو حقیقت چې پبلیکلی یا عوامي سره باندې نه اماراته اسلامي دا ویلی شي د امني او نه پاکستان د غوينه د تمکه چې غوې په ټیوی راشي او دا خبره دیو کې دغه د غوې اغه پوزيشن دی کم چې پبلیک پوزيشن وت من غوایو نور امارت اسلامیتم په د پاکستان تم په د ایران تم په د خپل تاسودم په د ماتم په د چیرې مسلې شته په دې سیمه خپل ټي ټي بي واځي کی چې اصلا مونږه د ښوټني او هغه په وار ور ودي خپل ویل چې مونږه خپل په پاکستان سره مشکل لرو د مونږه داخلي موضوع او دا اسلامي امارتم د دا دوی داخلي موضوع بولی زو دا نه به ما چېرې د ټي ټي بي مسله ټول په پړه په امارت اسلامي یا په افغانستان باندې دا, دا سنره خودام یو حقیقت ٹی ٹی اوی دی چې د ټي ټي پي اس ټوکنزای کورونا الټ کی اووی دی اووی پاکستانیان دی په پا پاکستان کې کاروایونه کوي کله ناکله سر افغان ناشن سکم دی هم لګړی خان کې چوش ولا لګړی ژوب کې چوش ولا زه په دې شي پخې افغان افغانان هم پکې شامل وی خدای وجوده موجود ده دا, دا مطلب نه دی چې ار امارت اسلامي د دوی په شابه باندې ولاردې یا افغان دولت د دوی په شابه باندې ولاردې خودا دا, خود دا, دا چې پاکستان لپاره زیاده دی چې داسې کیسه خبره کې کی پکار دد چې اسلام آباد او کابل یو بل سره کینی او په خبرو ته رو باندې د خبره حل وباسي چې په کابل کې دی او کابل وی په اسلام آباد کې دی نوبال بکلستا با کوټه درځي بالبکل با زما کوټه راځي په والیبال باندې جوړي کلستا طرف کل زما طرف اصل مسله دا چې دا مسله د افغانانو هم ده دا, دا مسله د پاکستانيانو هم ده او دا مسله د سیمه مسله ده نو دا په 50 باندې حل کیږي نو پاکستان له پکار نه دی پاکستان دی کوشش وکي چې دا الزاماتو په ځای باندې د امارات اسلامی سره خبرې وکي تخته د نور ملکونو سره خبرې کو دغشان امارات اسلامی لم پکاردی چې یو بل سره د خبرتورو د لاري چې د مسلې حل لو بس مننه مبین صاحب دی پاکستان لمړی وزیر وای چې مونږ فکر کوو افغانستان به د اسلامی امارات له واکمن کیدو سره سره په توري سیاست به خسي خولی برک ثابت شو بسم الله الرحمن الرحیم علي زایست تاسو ته طازدانه او ملو نه وي تاسو له دونکو سلامونه او احترامات ورانږد کوم علي زایست د پاکستان او سنای لمړی وزیر دا هغه څوک د چي د یو تفاهم په صورت کې راغلی دا د دند صرف ان شفاف انتخاباته کولی دا صرف د دې په خاطر راغلی دا وسنای لمړی وزیر د معلوماتو لله اجازه دومره کمزورې سړای د چ په دې نه د خبر چې د بارق بیلونه چې راځي لوړواله سبب څوک ده کله وایي چې بیلونه کموم کله وایي زیاتوم کله ايم اف تورزي کله یو تورزي دومره صلاحيات د انلری چې په خپل د پاکستان د پبلک چې د د د بارق د ګران خلวาجن نورم ډېری مسلې د خدغه مسله چې د 415k د 31k او چا 40k میاشتنۍ اوای د شل زر په دو بلون 15k او 10k راغلی لدی نه ساده په دغه باندې فوکس وکاسو چې دغه مشکل حل کی د خپل صلاحیت غټ خبرې کوي د په پا پا پاکستان کې چې څومره ملکی حکومتونه دي دوی کلفاو سره خبرې نه مني اسه په نوم باندې د حکومتونو د نور ټول کار دی فوز ما وای چې افغانان نن کوم بي سباتيش پاکستان کې د عملي افغانستان و موجوده واکمني ده ګوره افغانستان چې دا یو امن هيواد د وسفل حال دی پاره پسيما پا کې پاسیا کې په پا هار لحاظ په اقتصادي لحاظ په امنيتي له حساب باندې په په تجارتي له حساب باندې د سيو هوا د چې پروند د جاپان سفیر په خپل په دی الفاظ ویل چې افغانستان پاس له ډیرو کلونو ورسته د سيو هوا جوړ سوا د ټوله نړۍ کولې جلته په امن کې سرمایه گزاري او کېو تجارت کې دا چې پاکستان خپل شخصي او خپل دی وګو بار په افغانستان باندې اچي نو د د وزیر اعظم کار نه ده د پاکستان لفاو سره چې د هرچا هر, هر وزیر اعظم اړې کې خېوي اګه د یو ملکو وزیر اعظم د 4 ملو روز د دفاع وزمیر زی په کراچۍ کې له تجاران سره ګوري د دفاع د مشر کار د بارډرونو ساتل د دفاع د مشر کار د هوا د امنیت ساتل د دفاع د د د مشر کار د چې هوا د بهرنیو اشغالونو نه ساتي اګه د له تجارانو سره کېنی دا دی فاوز د مشر داند د دا دوی د خپل داند دیو پزني د دی فاوز مصر د خپل داند دیو پزني دا وسنا وزیر اعظم د الت شفافو انتخاباتو د پارلار حوار کی په پا پاکستان کې څو سره امني ده اقتصادي مشکلات دوازیني عامل ده چې الت قانون کاړه کړي د زنګل قانون دا عدلي خبره څوک نه منی د وزیر خبره څوک نه مني د خلکو خبره څوک نه مني انتخاباته تلار نه هواره کیږي څه چې د فوز مشر وایي هغه څه کیږي دغه غډوډي دغه سیاسي کاشمکاش دی په خپل راوستایدا حسن سیب وایي چې دلته یو عاملی سید چوغې خپل ناکامي باید ومني بل رخدادم خو ملامت دی ګور پاکستان په استخباراتي لحاظ باندې دوی په خپل حسن خان او بلو بل دی پاکستان خلک کیږي چې په استخباراتي لحاظ د نړۍ پر مخللې استخبارات دي زه دې ته حیران يم چې تي ټي پي دوی وایي په افغانستان کې دا ګوره تیر نظامونه همیش دلته په کابل کې چيو کغنی او ککرزای یو 22 ملاقاتونه په جیچکو کې د فوز لمشران او سروک یوازینې اندښنه دا وه چې طالب له غزي ناراضي امدانه کمیدي تیر نظام طالب له پاکستان نه راټه په دیمره لارو باندې تر بدخشان څنګه رسید او زدا د پاکستان د استخباراتو د دفاع او د پولیس د استابلیشمنت د ادارو ناکامیدا چې د ټي ټي پي او کاس یا لخص نه یا لنګرار نه یا له بدخشان نه له بارو ته سارا لاهور اسلام اباد ته څنګه راځي ته فاوښت تنخا دي شي دی پارورکه ایبلیشمنٹ د دی ساتلې دي چې د دی پاره د فاو زدهداری پولیس د تنخا دي شي دی پاراقلی با ټول ټول امکانات دوی تر خپل کنټرول لاندې راوستي فاوض ځان ته تجارتونه جوړ کړي ځان ته مارکیټونه جوړ کړي چې کله د ریټایرمنټ وخت سل فاوض له فاوض له چوکی کاته سی بیا په برتانییا کې یا په لندن کې دا د دوی د فاوض مشران د دوی د داس قانون جوړ کړي چې هر څوک په پا پا پاکستان کې وخت پوره شو ریټایرمنټ پوره پام دې پاکستان کې بجوند کړي دوی خپل محسن قدیر خان چې ټمبامي ورته جوړ کړي او تاسو اخرین انټرویو ګورئ هغه وی اووللۍ اشتباه چې ما کړی هغه د پاکستان ته میټم بام ورکړا دوی عمران خان هغه څوک چې د کورونا په وخت کې د پاکستان دومره ښه رهبری کړله د عوامو خدمات کوو د کینسر د پاره روغتونو نه جوړ کړی دوی ټی وډ کا پراوړ وس فوس په زندان کې اچولای محكمة حکم کوي چې خوشې کا دوی ساتلایدا ترڅو چې دل ته قانون نه وي دل ته الله عاف لاش کچې شې دوی ورتواي عدلیانوی تر سوچ دلته محاکم محاکم په دغه رقمي دفاع ته پاکستان کې دا حالت راسته راځي خرابيږي مقایسه کوي او قدی و جن او قدی و جن پاکستان سرپرست لمړی وزیر وايي چې افغانستان له 20 باتي او کرکیټ سره مخته کده مقایسه کوي پاکستان افغانستان څنګه بوي سل پسله داوا کوي چې په ټول هفته کې په افغانستان کې یو پیښه ماته وخه چې هغه دې شوی وي څوک دې وجلسوي چې دا بیل دې برق دې فارزان وجلسي چا بلکوم او په پا پاکستان کې به زه روزانه درته سلګونه پیخيو خم دا وس ټول بازارونه باندې ارطالر ته دوی وايي بازارونه باندې تجارتونه باندې فاوزتله عدالت په کراچي کې چې تاجرانو سره سخت خبرې کړې دي چې زه به دا وکم زادي فوج مشران توایم چې ته تجارانو تام پبلک ته تا سموې خپل د فوج مشران دی راوینس چې پاکستان تباو برباد ک میلیارډونه کلدار ډالر امده د فوج مشرانو تکته د باجوا اкаўنٹ د چک کی د راحل شریف اкаўنٹ د چک کی د په خپل دغه وسنای مشارف اкаўټونه د چک کی چې د پاکستان بیړه خدي خلکو غره کړی دا برق د دوی مفت د غاز مفت تنخات ور ټولو زیات اخلي وسایل ترټولو زیات اخلي امنیت ام پر اټللو کې یعنی باور په خدای او ککزه د پاکستان دفاع وز مشر شم په چیلنج سره ورته یم چې په ټول پاکستان کې امن راولم خو دوی نشي کولای زکه د هیواد دوی خپل نه بولي هر دفاع وز مشر چې کل رټایر شي له هیواد زی خارج شوی <متحد> بیا هم بخیر خلاص سم کنه سپسی ما ودي گاوندي و ادونو نظر باید د افغانستان دی روان وضعیت پړه څه ډول وي د لوی بخون کې مهربان الله په نام تاسو قدر منو ملمانو ته لیدونکو او وريدونکو تسلمونه وراندیکم وعليكم السلام د چا افغانستان اوس دی نوې مرحله ته داخل شوی د دوه کال کیږي چې بدل 500 څلويخته کالونو نه په ټول افغانستان باندې یو قانون چلیږي او یو حکومت نو دی چې داسې مرحله مخکینه و نو د سمه هو دونه زموږ په نظر دوی به د شی په نظر کې ولري چې د نړۍ د غښتنو په مقابل کې چې اوس نړۍ په ټکنیکي لحاظ ډیره مخکې لاړه ده هغه مواد چې په افغانستان کې د نړۍ ورته اړتیا لري په خو بدې ته اړتیا نه و نو اووسم هر هغه هی ودونه چی دی مون سره په دې قزایا او کپندسلوختو کالونو کې شکل او اشكال سره دخيل وو اوسورته په کار دی چې په شکل او اشكال سره د سولحه او صبا د لپاره په پا افغانستان کې قدمونه واغ دا کار کوي نو ګورې د دغې سره چې مونږه مقایسه کوو اوس افغانستان قرضدار نه دی نننه تسهیل د افغانستان سیباته به دوه کار وکایه دغه یوه دونه چې توقود سیباته له دوی کې کوي کار و وسوویم د زکه دوی نو نقصان درته کم چې دوی د کډی سولی سیباته لپاره کار و نه ک په اقتصادي لحاظ په سیاسي لحاظ اوس افغانستان زموږ د ټولو نه برلاسه د زکه مون قرزینه لرو مون سیاسی دغه د بیان زديده هر سړی کول شي چې خپل اظهار وکي لکهن هغه شکل نه لکه چې په چیرې وخت کې بو خوتر ټولو هی ودونو نه موږ د مطبوعاتو ازادي ډيره ده او په سياسي لحاظ موږ ازادي مزياته ده ځکه دلته اوس اسلامي امارات ورو ورو د خلکو غوښتنو ته ځواب نسي او د ورو ورو د اداراتو سر بلديګي په نو راهي ودونو کې د وراځي وراځي تدي دوی هغه پیسې رټټيږي لکه ایران او ګور پاکستان او ګور امداسي د منځنه منځنۍ اسي هی ودونه منګ ګروپاګه کې بيصوبتي د ورځ نې افغانستان سیمي وګوندانو ته ګواښ د کنه کلج کې موږ بيصوباته دوی ته ګواښ ته همداروسم چې د پاکستان حکومت چې دوی په دا سوي حالت کې دي چې بل الټرناتیو دوی لری نه کله د دوی اسکار مري په هغه په تر اګټ کې یعنی په ترورستي املا کې نو بل دوی کوم الټرناتیو لري ایا په هندستان دعوه کوي یا په پرزن پیران دعوه کوي خودي مجبور دي چې د غې سیمې په دواړو خوا وته چې اينه حقیقت څه شي افغانستان خو مونږ په خپل ځی ګوري پکې یو افغانستان د دومره صلاحیت دومره واس موږ نه لرو چې موږ د نورو هیوا دونو په قران یو چارو کې لاس واهنه وکړو موږ هاته د دغه سراب اسلامي امارت لاسو گریوان دي چې خاص امنیت مرسته لکه لیکن د سیاسي سبات د په حالې ځلې کوي امداسه په پڅان کې د خپل ملت د گیډو مړولو د لپاره اسلامي امارات هڅه کوي چې دا کار وکړي او مونږ دا نو واسنله روي چې مونږ د نور سره ډغري وي په سني واخه نو ځکه موږ د افغانستان حکومت دا پالیسی اختیار کړی دی چې متوازن سیاست به پاري او په اقتصاد محور پالیسی بیا نو ولې تشويشونه ورانډ کیږي د غونډي او سیمي وادونو له خوا خو عدالت خو اوس داسې مساله ده چې درې مدريجه وي ودونه د پو نړی کې لبا د مرغ چې دی لوی هوډونه تراسر لوندې وي دا درېم درجه هوډونه دوی د خپل هوډونه صلاحیت د مر نه لري چې دوی هغه لوی تصمیمات ونیږي ځکه دوی خود خود کفانه دی خود مختاره نه دی دوی. لوی هوډونه دوی د پر پالیسی جوړوي اغاسي دوی په فکټونه کې د ځان سره دراګډوي نووس افغانستان هم چې په داسې حالت کې دی چې موږ نشو کولای چې د نورو هیوادونو سره په فکټونو کې شامل شو نو د اسلامي امر د پالیسی د تقابل د تایید دی داسې به پاره یو پالیسی ونه شي چې د ټولو سره په نیکو اړیکو باندې مشتمل وي د سیمه او گاونډي هیوادونو مسولیت باید په اوس وخت کې څوی دی موجوده واکمنۍ پر وړاندې او اوس دوی ګور عدالت یو صلح را غلیدا دی سیاسي صوبا د ټینګخ د پاره زموږ د ګونډیو شش پک ګونډي د جامعه هیوادونه چې په افغانستان کې کلر دي کني دي چې پوه دا فینځه څلو ویختو کلونو چې زه دخل دي دوی د موږ سره په داس یو میکانيزم باندې سلاشي چې موږ هدا عقل د کور دیننه لکه په فرضن لوی جرګه چې په هغه کې د ټولو اسناف او اقناف خلق را وغه تخل شي بل اخر اغه نمګړتیاوی چې کور دیننه دی په غو بند بحث وشي اوغه غوختنه چې دی نړیواله کوي اغه هم د میس په سر کې خدل شي بل اخر جنده ورته جوړ شي ولسونې جام شي دوی کې دا دی دوی ځموریم دا دی ګوندوی دې څه کولې سپدی برخه کې دوی دا کول شي چې دی مون په قرانه او چارو کې سياسي لاسوهنه دوی بيدونه کې لکه څنګه اوس لکه فرض کړي مون ګوندای هیواد ایران وایي چې په افغانستان کې ټولګډونه حکومت نه دی نو کچيري وا غو تا بلتنسي خو دري غو ته ځانته ونيوي دا دوی حق نه لري په بین الدوله په وصولو کې داه وه کاچری څوک ملاحظه لري مونږ سفرتون لري مونږ د بارانه څار وزارت لري په هغه کې دی کول شي او په دغږي کې چا وګنورتنیو دی د ملګرو ملتونو مؤسسه لري که مونږ چیرې وو غواړو د دې په څارو کې مداخله وکړته وایلی سوچ تاسو به څوکي بل متقابل سچې دوی وایي به مونږ حق لري چاغه هم مونږ هم ورته ویزه کوي دې ما شامل جوړ کی یقینا زموږ د بارانه څار وزیر خغلی امیر خان متكيد خبره ورته وکړه له چتا <سؤال> سږی موږ نه ټولګډونه حکومت وړې لوتف تاسو خپل ځانتم فکر وکئ تاسو موږ ټولګډونه حکومت کوي په غلطه بلوڅان پکې نشته کوردان پکې نشته آذربایجانیان پکې نشته د اولوویان پکې نشته یوازې یو څو کسانو محدود حکومت دی خو موږ هم دا حق نه لرو خو دوی ته دا حق نه ورکو چې موږ په لواد دی سیاسي جوړښت په حق له نظریات وړاندې کی آسان صاحب وړاندې تر دې چې پاکستاني چارواکویا د سیمې نور یوادونو دغه ډول خبرې کول چا مشمول غوښاول چې گواخد ابغر خوره یا ځینې نور مسایل په دې برخه مل برادر خوند وویل چې هیڅ گاونډي حق دې نه لري چې په افغانستان په داخلي چارو کې مداخله وکي او نه چاته مونږ اجازه ورکو گاونډیان د لرا منسسي فرصت څخه سم استفادہ وکړي چې ګټه ټورو ته ورسیږي بېلکل په دې کې زما څنګه امیر خان متکسب څو ورځې وړاندې کابل کې یو غونډه په ولوی نه کې دا خبره کړو یا مولا برادر صاحب متا خبره خو تر دې هدفوره بالکل ټیک دا چیر یو هیوا ته هم دا اختیار میشته دی چیر اغه دبل هیوا د کورنی چارو کې یا حکومت څنګه پکار دی دا وی نور په زلک په ول سوالي کې څه په کار دی په صبح کې څه په کار دی بالکل نشته دی ودلته وګوره لږ مونږ یو فرق کو افغانستان کې چې کوم دا وخت د امارت اسلامي کم حکومت دې نداده یو د یو دغه لهند راغلي دی د یو مرد دی او خبر اترو لاندې چې کوم دي چې هغه کې دوه ونی دوه کاله سره پاسا د امریکایي د چارواکو د طالبانو مشرانو ترمنځ خبرې اترې شوې دي وباره خبر ورو اترو کې زمونږه د امارات اسلامی مشرانو سو وادې کړې دي او سره کمیتمنت شته موږ وای واغې کړې دي باغي کې یو داو چېرې آلته کې با موږ یو ټول شموله حکومت جوړو دا خبره چې کوم دی ک ایران باندې موږ وای پاکستان یا نور یا امریکا یا په دې ملل متحده ده خبره کوي دا غو بنیادی وجه داد چې دا خبره خپل باندې د امارات اسلامی مشرانو چې د مولا برادر سره په مشارې کې دوی څه تقریبا وکاله په قطر ام حسن سبدل ته اسلامی امارات وای چې دا دوه تړون یا توافق له امریکای سره ونور څوک اقنللی داس ماو د امریکای موضوع ده یو خبر ده بور هغه ټیم کې چې کاله د دوه خبره تر کې د نو خبره ده چې شک نشته دي چې د امریکای او د طالبانو ترمنځ شوي وی و الته کې یو حکومت او په غټیم کې د ډاکټر اشرف غنی صاحب په مشارکې یو منتخب حکومت ټیک ته باغې کې زمونږ په انتخاباتو باندې مونږ نیوکه کوي شو چې اره دا ښه وي دي یا غلط شي وي دي په خپل ځی باندې واغه په انګریزي کې چې به پرایم اپیشای لکه ښکار داسې قاره دل چې اره ډاکټر اشرف غنی صاحب د ډاکټر عبد الله سره مقابله وکړه او دوه غټل لکه مونږ چې وایو ښکار مونږ ته دغه ښکاری د د نن نششي شوی دي اغه د خپل افغان لرونو تواډه راخپتې چیرې ښه شوی دي یا بد شوی دي نو د درې پاټه پر د افغانستان مسله سره غل ده امن ولې ناراضي ک په بون کې خبرې اترې کېدل نو په بون کې چې په اغه ټینګ کې په حکومت کې کم وو نو اغه طالبان نو د بون په اګریمنت کې یا د بون په موافقه کې سمره خبر کې دلې نواليبان دي بهر پله او د نور پخپلو کې نهسته خبره ترټولو زکه د بون نه پس هغه غلطي په بون کې وښولا داغه نمخ کې په جنوا کې هم دغه غلطي شوه چې یو وست دا غلطي په دوه کې کومه بیا کو چیرې په دوه کې بم د بهرنو او د جنگیالو تر میزه د وخت کې بمونګ لګرستو زو هغه ټیم کې چې کله اب طالبانو دې جګړه کوله د هغه ترمنځه وسو هغه حکومت کړي د هغه ترمنځه او د بهرانو د امریکای ترمنځه خبرې اترې تر وشوي نو دا به بیا ما په خیال زمانه دی خیال چې د دې سربېره په افغانستان کې امن راشي دا موضوع امن واي په افغانستان کې ترڅوغه مسایل افغانستان <سؤال> <سؤال> امن د افغانستان په تیر دوه کلونو کې ترټولو امن ترينه هېواد ده پاهارنیګه باندې د پ امریکا او د طالبانو تړونکو چالته ماحده شوه چې دوی به همشمول حکومت راوړي اسن خان سه بل ته د خبره نه ده شوه کته د تړونکو مبارخه لري او دلته خلکو سره کې په تړونکو داول شوي چې طالبان بل تور لیست ويل وستل کیږي اقتصادي بندیزونه بل لري کیږي سفري بندیزونه بل لري کیږي طالبان به په رسميات پیژندل کیږي منهیسي حکومت چې دا وعدانه د پوره شوه امریکانو په یو واده وفانه د کړي موږ د امریکا قرضدار نه یو چې د امریکا او امر بمنو موږ امریکا په د تړون په نتیجه کې د حکومت نه دراغله حسن خان څخه بلک د معلومات زیات کا دل تل شل کال افغانانو ککرې شیندل دي د شل کال د ناتو ملا مته کړه وسم لاشه دی ناتو دی جنرالان سټونو وګړه د افغانانو د سپېړو خاپونه دی په باندي وسم امریکایي جنرالان خپل ماشومان د افغانانو باندې ډاروي وې د کوي افغانانو امریکانو ته تا د څه تاریخ پری خینه ده چې امریکا به بیا افغانستان ته راشي د څه فکر مکوه ذهنونو د خرابولو خبره مکوه سن خان سپټیو جرنالیسټه وایداد یو تړون په نتیجه راغله مونږ شل کال د امریکانو جازرو وست زمونج جازرو وته لاسلک افغانان شیدان سو او تی د تړون پر په نتیجه کې راغلي حکومت بوله عجیب ډول مېرواني حسن سبغت څو وړاندې کې چاغه ذہنیتونه جوړي واغه قایق وړاندې کې چاغه وقیلی علي زس غره دا د ریاستونو د هوادونو خبره په جذباتو باندې نه کیږي او اغه ولی خان بابا یو خبره کوله وی عجیب کار دا چې افغانانو ټول سپر پاور له شکت ورک خو هغه سپر پاور په خپل ځبانه خپل افغانستان دړي وړي دي کنه نه الحمدلله و سم لتا سونخي حسن خان صاحب تاریخ لرو تا سوم زایل جوړ کړ نوم نور تلری ته نوم په باندې کېږدې اق قدر خان در ته ټمبم جوړ کاغه مودي زندان دي تور تمبوشا تا واچو منګل الحمدلله جذبات نه دا قایق دي څلوي کالمون وجل شوی و سم یو ژوندۍ قوم یو هواد لروجي اپ جغرافیه لرو په چاپسه تړلې نه یو قرضدار نه یو د غزمون ګفتخارات دي کنه بیرته راځه تاسو مې رباني اساس خبرې بک خو پاوله به کوخه مې رباني د جذبات خبرې ندي

اګه که دوی هم د دې چې دوا او دوا سره لور دا په هر ځای کې نور چې کم دستا پرسپیکټیو د زما پرسپیکټیو ستان نقطه نظر د زما نقطه نظر د نستان نقطه نظر دا دي چې د افغانستان کې بالکل امن دي دی کې دې شي زم د سره په دې کې متفق مې ماتم خاري زکه چې کله د افغانستان کې کم حالاتو د قرضې څخه په وخت کې د اشرف غني څخه په وخت کې دا غي بالکل دا, دا غي خپل شاهد مېم ګواهه مې ما د ټول نه زیات زه افغانستان ته تل راغلم اغه شي پکینو وسته امارات اسلامي حکومت راغله نو پروگرام دې انشاء الله اعظم به دي سو هفته دوه کې مې پروگرام دې راځو به او خبره بدای چې زما د پاره په د ټولو نغه ټه خوشحالي دی چې خدای دې وکړي چې دا څنګه تاسو وایي چې دا که شانتي مبین صاحب دا وایي آسان صاحب چې ځاملند تل ته وزور لره مارڅ ګورم تاسو دا غزاین څنګه قزاوی دا دې راشه آسان صاحب زمونږ میلمشه وګرځبامیان شبرغان هيرات زدر سره خپل لزمه ایس ټوپاک اصله ته تزارات نشته ټوکسیک وګرځو مبین صاحب ما بالکل ستاسو خبره چې ګمده د غزه ترید نه کوم چېر دا تکې خبره کې دا غلطه کې زه دا نه وایم زده ته د نقطې نظر خبره کوم چې دا او دا نقطې نظر غلط کیدې شي زما نقطې نظر چې کم د زده دا نه ومه چې زکه ما خبره کومه دا ټیک کومه یا خو زه تاته دانش ویل چې تاسو کومه خو ځایه خبره د تاسو په افغانستان کې په کابل کې په جنلاباد کې په نګرار کې مطلب خوښ کې هرات کې نو ځایه خبره د ال دې کې امن ده نو تاسو جند کوه او ډیر خکارخ کاری هموم چې د امارت اسلامي راتونه پس په افغانستان کې آغه جګړې چې کوم دي آغه نشته نو رمره مسلې به یې نو رمره مسلې ارزې کې دي مبین صاحب شروع کې ډېر ښه خبره وکړلې د پاکستان په اندرونی سیاست باندې یعنی په دنداني سیاست باندې ویژه کوم تبصره وکړ نو هغه دا څرګند کړل چې دا یو پاکستانی تبصره کوي یو پاکستانی یې انکار دی د دې وجوه هم دادا چې موبین سياب ته د پاکستان د سیاست ته او د پاکستان د هر څه دومره زیاته پته ده لکه څومره چې ته د افغانستان د غیر پته ده کزما اوس تا کور شریک ته دی پولیس مونږ جدا کړی یو خو نور زمونږ تاس دستانه ډیر خبره ما ته زمانه ډیر خبره مخکې سمکني سياب یاد کړل شي بیا د نن په افغانستان کې د گاونډي او سیمي وادونو مسؤلیت دا چې مونږ ته لاس راکې سبا ته کارو کې نبي سبا تي تا ډیر ښهسته خبره ده ما په خیال دا د وخت ضرورت هم دی چ ګاونډي ہے وادونو لا لمبه پاکستان لپا کړی چې امارت اسلامي سره سمر کې دیشي دا غېنه سی و وسره کې افغانستان غو زماده پارما ده مخ کې خبروګه زماده پاردا سي دي چې زکه تله ماګه ز د خبره جلال آباد ته تلم نمادانه دي کټلی جره مردان کې ناسم د جلال آباد کې ز پمزار کې تلم نو مزار کې ماته چادانه دي ویلی جره ته او په هغه وخت کې تلم چې کاله بخل کو بیره پاکستانی د خلکو بد شي خدای څخه خبره نه ده وانه ول سونه یوبل سره شریك رښتې لري پاکستان لپکار دی چې په امارت اسلامي باندې پزیده دي چې د باو واجب پزیده دي اندرونی مداخله او کې په کار دي چې تعاون سره وکړي چې افغانستان نور خشي دغه شانتي ایران هم په کار زکه بیرته راځو تاسو مستقلان پاکستان کې د پاکستانوم پیدا ده ته ایرانوم پیدا ده د تاجکستان د توقمنستانوم پیدا ده بیرته ګرځو مخسره پاتشي سام کنایسب د سیم دیوادونو د پاره په اوس وخت کې کوم مسولیت راجکیږي ایا په دوه کلو کې دوی څه کړی د افغانستان سرچپات افغانستان سباتولارسی مننه د خسوال دی زکه چې دی ګونډیو سره دی اړیکو مسله د هرچی واخ واخ بشکیتونه وو وړي وړي نختې مرامه تشوي خو دی مونږ ګونډیو هیوادونو مونږ سره د شړلې لوی نکړي دوی په دې پیدل چې دلته ارڅې په انقلابی شکل بدلون مندلای دیو طالبان دی حکومت دی سیاسي غسر سلوک سره لړ تر سر پوری بلد نو زکدي شلکل په فیلډ کې جګړه خړې وا دې پاګه کې ډېر خن اوخل لري اما په کومه تواله کې اوس راستون زیږي دا چې ګوانډوی موږ سره گزارا وکړه په بازي بازي وخت یو تعداد خلکو زموږ دی منځکنه یعنی د اراذینه دي نور په هیوادونو لکه منځنی اسیا ته درکټو وشتل دی وکړل خو اسلامي امر ته استخبارات وکولل چې دا مسایل مهار کی او په ځین کې د موږ سره خپل لږه سرحدونه باند نه کړل په موږ باندې او د موږ سره بلخ د تعامل نه کار واخست ولی پر دي رسمیت و نه پیژند موجوده وکمنی خا د رسمیت د پیژندلو د لپاره دا بیا ډیره لویه موجوده ځکه چې امریکا په ډاګه با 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 جو بایدن ویل زهغه هیوه د افغانستان پر رسمیتو پیژني موږ په یو باندې باندې زونه لګو نو د وسم د امریکا چې کوم ګور د دې کریکټر ته ګورو تقریبا په دالوبکه گاونډیان ویره لري دغه موضوع کچیر پر رسمیت پو په جن ل فشار سره مخ کیږي نه هلالوات دي نه د گاونډیان خډیر په د کیستون زمون سر نلري امریکا او د غوم متحدین وې جمد تل شل کله مسافر کړي دي ای دوی په استلا قربانی مور کړی دي ووس نو کچيري په رسمي توګه جندل شي نو افغانستان حکومت قانوني حیثیت غوړه کړو نو پدہ کې دوی بیا کول شي چې د سیمه هیودونه او رخي هیودونه تر دې د نړیوان واقعان له مسؤلیت لمخ مختزل افغانستان سره باید په رسمي توګه کمدار وزارت فاطی ګوره دا, دا سړای چې فکر ورته و کی د دا امریکای داسي یو جال جوړ کړی اقتصادي جال چې دی دوی دی بانکونو نه کچیر کوم پیسې ووبور ونه کی هغه په نړۍ کې تور روپی بلل کیږي دی د ډالر تر اوسه پورې په نړۍ باندې امغه تقریبا حاکم دی دی دیپوڅانکی امریکا ووس ګوره خپل مونږ تاسو خې ګورو چې دوی رضيدي مونږه غا د دوی ته ټړو نه غوي و برخه چې د استقلالیت و غا مده بغکوي دوی نقص کوي او اوی حرم دی دیپلاس کې دی تقریبا نه تنه چې دوی دیپک ګوز دی نور 29 پکې ته شامل بیت څوک غړی په افغانستان کې ا هم شامل اول خو به تعریف شي یا واسه کمر شامل غوړ مونږ افغانان به پخپله غوړ مونږ بيدوی لوی جګړه غونډیان حق نه لري غونډایي حق نه لري خو د لوی د ټولګډونه حکومت د غونډیانو چې په 15 سال وختو کلونو کې منګ افغانانو د زمينه ورته مساییده کړي چې دوی پوم د منګ پټولنه کې نیابتي ډلې جوړ کړي دوی وځ د دغه عنوان ترلانده لاندې چې ټولګډونه حکومت دوی غواړي چې به برتخپل نیابتي ډلې دې oh. دو حکومت په بدانه کې نصب کړي موبین سیب څو موزا موزا د یو د شیرانی چه چارواکي وای چې اسلامي امارات منګ دی دی واقعیت په دول منو ولترغب وخت ته پوری شمول رامن ستنه مونږه پر رسميت نه پیژنئ د ایران دی خبره تخامیر خان متقی صاحب د بهرانه چار وزیر ډیر معقوله جواب ورکړا دا زموږه ماغه جواب دی ایران دی په خپل د سیاو نظام جوړ کی مونږ ته دیوخه چې دغه هم شموله د مونږ به ماغه سي جوړ کو آیپا ایران کې سنیان حق دی د لیری چی وزیر شي کوردان لري د پارلمان غړی کې دای شي والي کېدل شي بلکوم دان دا په صفای پاسداران او د دوی په فاوست کې ورته جنرال او د ستر جنرالۍ رتبې ورکول کې کې کوي مهرباني دی چې کوي نه کوي دغه همشموله دی اول پزان باندې تطبیق کې بلکې سم کني سبسي له دغه همشموله تعریف دی او کې مونږه همشموله دغه توای دویڅه دوی خو کدوې خپل امشموله د سوي لکه دوی سيدي زوم افغانان په دسي حکومت کې عجز دي چې یو ا حتا هیڅ چاته د مذهبي ازادي نشته یو سو کال تازه سنیا نسې کولای کدوې دوی ته همشموله وای خو موږ د دې د همشمول ناجیز په افغانستان کې مذهبي ازادي شته دلته د هر قوم سړای په دې حکومت کې شته د هاري سیمه شته د هاري منطقې شته موږ من کولای شو چې هزار په فاوز کې ولرو وزبا کولرو تاجک تر ول پښتون ولرو پاوز استخباراتوله کې د درغه مشموله حکومت د بل مونږه موضوع وړاندې کیږي زین د سیمه وادو نه گاونډیان وایښ افغان خاوري څخه موږ ته غواخ متوجه ده غواخو ما <متحدث> مخکمو علي حسن خان صاحب په دغه خبرونه کې نه پیغم چې څنګه ډېره معقوله خبري وکړلې چې تر یو حادثه تاې دوم خو د نور خبرونه چې ما <متحدث> کوم اوریده لیدي علت د ډیر لتاعصب اډا کی خبرې کړي دي یا خدا چې د افغانستان حالات په باندې جوار تاثیر کړي د دلتامنیت په باندې تاثیر کړي یاد افغانستان د حکومت سالم پالیسۍ په باندې اثر کړي و سنې خبرې د حسن خان صاحب ګوره من څنګه کولای شو چې له افغانستان سره خپل گاونډیانم ځان جوړ کيم پر هغه مادنونه لرو په دې کې کولای شي گاونډیان خپل انجینران خپل وسایت خپل د کار سامان ټول دلته په کار باندې واچي هم افغانستان جوړ کی هم خپل هوا دنه جوړ کی وستله جاپان یو څوک راځي په افغانستان کې سرمایه‌ګزاری کوي مون خپل دی نه خپ کېږي چې پاکستانیو کې پدی نه خپ کېږي چې ارانيو کې پدی نه خپ کېږي چې ازبکستان تاجکستان چینیو کې زکه دا زمونږه وندي هوا دونه دي غام او درد موږ سره شریک د کاشک دوی موږ د دا درد موږ سره شریک غنل ا کاروسان په افغانستان باندې حمله کړم دا غلط برداشت سوای ده تروسه موږ ته پیغورونه راکول کیږي جهاد مونږ وکړ د ګرموبونه روسان مونږ مانې کو تروسه پوري مونږ ته د ماجر پون باندې دیګل تلوي خبر آسان سه بوکره لشتاس د پاکستان په پا وضعیت په داخلي وزیر ډیر پیږي ایا واځي په پاکستان 파 معلومات لري کدياري واځه د ایران او د پاکستان 파 معلومات مازه ک زیات دي چې هم ز په دری باندي په یو پیغام پور دو باندي پیغام ز اکثر د پاکستان لوی رسنی څاره ما لوی جرنالستان د پاکستان د څاره محل ته د دوه کالم لیکون کې هغه ز ټول دغه مطالعات د دوه کوم د دوه د ملکونو حالات ز ک ماته دار کیږي لاوال نه تراخره په ريز ډير علاقه دي لرم چې د هغه هوا دونه پاړه سيړني کوم چالت حالات ترانسپورټ خرابيږي او مونږ لاغنه ابرات واخل وسنګ کولې چې د حالاته مونږ مونږ لاړ نشو نو معلومات په ديار د ایران پاړم اينه معلومات ز لرم دغه حکومت په دي جوړخ پاړه د پارلمان پاړه د مزبي ازادي پاړه باندي دغه هوا د کرنسي پاړه لنړيوال ترې تعامل پاړه دغه دي تیل پاړه د زیرم پاړه سرمایه پاړه معلومات استه نو دا معلومات لرسنه من غا خسته دانه چې منګال ته پاغه هواټ کې یا کتاب وی لیدیم کوم پانتونه فراغت کړ داونډیان باید نه د افغانستان پر وړاندې د دغه سي اندېخنو یا تورونو په ځای څو وړاندې کی تورونه د دوی په زیان باندې د ګوره د دې امارات پر اطلاو باندې لومړی گزار د پاکستان لخوانه اوس بلاول بوتو جیکس په پنړی وان سټیج کې لدینس د افغانان ملاتړ کوي په افغانان گزار کې د تل د تروريزم تمویل کوي دغه خبره وړه خبره نه د پاکستان د خارجه وزیر اگر ک ماشوم ده خود دی هیواد یوې ټمی هیواد خارجه وزیر ده په نړیوال سټیج باندې افغانان تررستان معرفي کی هدف د دین سي شاید چې بیا د تفاوز راولې بیا د تن نړیوال قوتونو راولې بیان اټو ته لار ور کې بیاز ما په سر پیسې واخلې دوی سده چيغه وې سیاسونی د امدغه دی پاره چې د افغانستان حالات خراب وي د ل امریکانا باجو کې زکه پتیر وشالو کلوونکو د 3 ډیرس اربا ډالر پاکستان واخستل أما نتیجې وګوري کرنسی کوم جې تتل اقتصاد کې درل دا پیسې چا اخیستي دا درې ډیر شره به ډالر مشارف اخیستي دا باجوا اخیستي دا رائل شریف اخیستي دا خلکو اخیستي دا په میلاد ندي مصرف کړي وین از ما خرڅ کړه دا 50100 پاکستانیان ال ته شهادت ورسول په لکونه عدالت شهادت ورسو دغه پیسې دغه درې ډیر شملون ډالر یا 20 میلیارډ ډالر دا د فوز د چارواکو په جیب کې لاړه آسان سي ولې پاکستان د دې په ځای چې په دغه ډول مسایل وباند چي د افغانستان په سی بې ثباتی کې خپل غټه پیدا کوي په ثبات کې دغه غټینه تر لاسه کوي انتقادات دادي پاکستان اندرونی مسلې ډېر زیات دي په دې کې څه شک نشته دي د مونږا سیاسي چې کوم فریم ورک او ته مونږ وایو په حقیقت کې مونږ مسلې شته دي خو لکه خپکه کې باندې ما خبره کړه واغه د ډاکټر صاحب اشرفونی سره په حکومت کې نو بیا هغه د سمګری په خپشیو زموږ تر ته خلک یو مطلب کوي چې او دا ز پوزټیو سینس کې لکه مثبت طریقه و ما به نه غواړم د مبین صاحب نه هموده مرګرینا سو کنه سمګنې سره نه همم چې خمو تر ته خلک یو مطلب کوي چې خپل چرګه میکاسرنه په ضد جنگ باندې کور لرن راټو نو د پاکستان څرګم کاسیر به زمونږ مشران چې پر دې په افغانستان کې مسله راول له دی دی نه و تا وی ډونټ واغستو واغه ټیم کې جنرال زیاو هغه کو د پاکستان سر پوهیشي چې سیکریټری هغه پوهی شو د کار پوهی دا ټول هغه ته بيماری هغه دغه شانت بیا افغان مشران هم ګره زب یو خبر کوم تر کومه پوري چې ما خپلې غلطۍ ته غلطی نه ویلې کنه نو هغه شي ټکې دی نشي ا پاکستان دا غلطی کړه دا چې په پرتې جنګ کې ورټوب کو او هغه ټین کې هغه یو جرنیلو اگر ته د مونږو توې د قبولیت مسله وا هغه وی چرې شم دا مقدمه د امریکایي دولت لړ چې ناغه باندې لاس کې دي افغانستان سره هغه جګړه هغه جګړه ته د ډالرو په زور ټوب کړي امریکا سره د جګړې تفاوش ټوب ډالر یا هیڅ څه مین سر خدا خو احسان مکوای کنه حقيقتونه ام کې دي شم د غشنتی څنګه جې تاسو وای ودای یو بنتهایی غټه غلطی وا هغه غلطی پاکستان د هغ ترا ورسو چنن زمونږه دا حالت دا بمنګمنو یا د لریه غستلې یا د اقې دي خبره وا یا د جهاد خبره وا یا د فساد خبره وا یو بل باندې بده توري نه لګو کدا لګو اوس په تم شور شورو کې زم هم شور شورو کمنه په خبرو کې نه به زه خبرو په دغه تورونو څه نه کېږي راضی چی مونږ هم دغه وایو کنه وس سن خاصه بیا د خبرو کې جنرال ژاول حق یا واغه کړي و اشتباها کړي وا ګور اول <سؤال> خو افغانان په خپل خاور میش سوي دي په خاور زمنګه خاور ده لدې نه هیڅ څوک انکار نشي کولای هغه سوت خو اوله وبین زيبه تاس دي الله راول او رازی به ان شاء الله حسن خان صاحب رازی به چې کل افغاني دي ډالر سره یاو شانسي بیا به رازی تاسو زمنګه ورونه استه اگر کوس را نمرواري استه مونږ مونږ به سره کو نه جوړ کو غایز به جوړ کو بجلی به جوړ کو کارخانه به جوړ کو تاسو دي الله راول ان شاء الله رازی به مونږه بندر خوتبر را زید حسن خان صاحب دغه دغه ګردای میز حسن خان صاحب حسن خان صاحب حسن خان صاحب دغه ګردای میز زیات ساعت 9:15 کال ورسته به تما ته ټلیفون کې چې تذکيره او پاسپورت را ته جوړکا کدغه سنشول کدغه سنشول کدغه سنشول دا یاد ساته خیر دا ما خبر وکړو ته یاد ساته ان شاء الله تذکیرا بدل جوړو دا گاونډیان څنګه با تعامل کو اول خو دغه خاور زمونږ خاور د کچو کې را سره منی کنه منی دا به وخت ثابته دي منه نه مده سره خو په مني خو په مني زه ته سره منم خود به معنی خبره اسانسانس اصانس... و د خوره چې زه قواله لرم خود به راسره را منه مونږ څنګه گزاره وکړو زستا په دې باندې دا وکوم ما ته خبر ده کاري اسانسف اسانسف پورې پښتونې گورا گورا خبره ته پاک شه کا ته دا حسن خان صاحب له قرضونه بخلاص دي خدایبنده زدي قرضو سره هڪ تنزدي کوم او ترانه تختي له قرضونه بخلاص هر کس مشلکه قرضداري د حسن خان صاحب مونږ څنګه کولې شو چې دوا هي وادونه گاونډي هي وادونه مخک لار شو مونږ تجارت کولې شو گورا مونږ په هر لیوال باندې مونږ پاکستان او افغانستان ایران او پاکستان لکوسوس پاکستان من کوله شو چې اقتصادي برنامه مخکې کو من کوله شو چې له لاهور نه لکراچی نه ټرین آین ویسو ویسو پا کی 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 پا او پاکستان روستويسو موټر وی ویسو په دې کې تم تجارت ترلاسکې زم ترلاسکوم پښتونیم کې پندیا پم کې تاجیکم کې د غسیم په امن بدلیږي آسان سیپتاز په 15 کالو رسته تذکره اخلي دی پاکستان او زيه ورته جوړم ده ور زما تاجه تمهوبي تا وسيم زه خپلما او الله دي روغ لري قرضې صاحب زر احمد قرضې صاحب یو پیرا سره پر ار کې ناس ته نو اگر ته سنخانه تذکره مه قرضې سه د زما خپل ملک ته زما در تذکره یو کنه د چا د تورخم نه روان شم داهراته پوره مانه چا دا تاسو نه دي ګره او په هغه ټیم کې په غبدو حالاتو کې و سه ولې نه راکې چې پینځکاله پس نو و سه ولې نه اخره ما زم در روان نو و سم تا بلاو په زی در کومه زی در کومه ما به شناختی کارت اخیستې خو دیش شناختی کارت لا اخستو سره از شلکه قرضارای کیګم نو زیات څه کوم چې اخلمې تا ته غاټه د ماته څه غاټه ده مان نه کارت څه کوي سمخانه سه په دوه نظر دی ووري دل دي سمی دی افغانانستان او گاونډیان ترمنځ دراوپتو پټااو دغه نظرونه سره ولبه تحلیل سي دی وضعیت پاړه نو هر څه چې مخترزي یا حال وی اغه په تیر څه خامخه پیون لري نو د کیسه ښک نه شته چې د پیپېند تل وښتو کلونو کې افغانان د پاکستان د خلنو ناراضه دي او په غوسه دي لتر وسه پوری اوس خبره ده چې دغه کرونه خوښول گاونډیان او سیمه باید څرون ثابته کړي چې واقعیا د افغانستان سره بد غړي دغه د پاره دا ډیر لوی سوال دی چې څنګه دیو وړي اول مونږ د مسر بیت ډیپلوماټیک اړیکې جوړې کی چ هغه د افغانستان حکومت پر رسمیت پیژندل دي دوهم د دې چې موږ سره اقتصادي اړیکې جوړې کی درېم د دې چې موږ سره فرهنګي اړیکې جوړې کی وسنو وخت ډیر رسیدلې دی چې فرض کده امریکایی دی امریکایو دی ایران دښمنی باید په با افغانستان کې نور کارونه کی دي پرځند د هندستان او د پاکستان ترمنځ حکومتونه د په افغانستان کې دوی باید د نیابت په شکل مخې ترانش یم دا غي سي فرزندي روسو د ابنورو هيوادونو ترمن چې کومه ستونزوي مو غواړو چې ووس د ټولو په هيوادونو سره نې کې اړي کې ولرو څړول باید مخ... شکل منځولار سي واقعا سبات رامن سي سیاغت سي چجمنه کې دي گاونډي او سي مديوادونو له خوا دوی د موږ په ماورز چې په خو هرن ډول پاليسي لرله چې هغه د نورو هيوادونو سره مقایسه کول او غوينه بي تیر شي مطلقن باید افغانستان د حکومت سره مذاکرات شروع کړي کچې رې موږ تفاهم ته ورسېدو په صورت کې کولای شو چې د دوی سره امنیتی تړونونه لسلیکو چې په صورت کې به د دواړو هیودونو متقابل اغه تشويشونه به رفسي وي دا تر ټولو مهمه ده چې و څنګه وکولای شو چې د دې هیودونو دیولسون ترمنز د حکومت تونو ترمنز یو اتحاد او اتفاق را منځته کوو غاغه په بل متقابل احترام سره افغانان څه غواړي پاققت کې اغه څه چې بې دي اصلي روکتنې د سیمه او گاونډیان د افغانستان په تړهو ان دیکنی وړاندې کی کاملا اقدامات د همکاريو کې uh, ان دیکنه خو د دې چې د موضوع دویمه برخه ده د انځنو اما اقدام هغه ول دی اقدام باید بو کی ګسپدای دول سره منکوله شو چې د خپل سرحدونه یعنی حتی کله د مخ حکومت نه مونږ باید د آسیا په کچه باندې یو غډه وزارت منستکو او یو غډه کرنسی را منستکو چې د سرحدونه بي خي د اساس رنګ دي کو چې بیا څوک د سې څوک فکر ونه کوي چې ولزه بل چرته ما نه نه سم کني سه بس پاي تر سه متاسفانه چې اسان سه بولاړي تاسو میربني وکي دلته څوک خبري تاجکستانه ما مشمول غواړي او دی په امریکي کې د پاکستان سفیر وایي چې لکلن اسلامي امارات واخت رسیدلې په پاکستان کې 1500 عام پاکستانيان وجلسې و دي لاړه دای وای دې په مخکتم دا خبره کړو ګوره ک پکستان کې یو حیوان هم وجلکیږي باور په الله او کزمن په باندې ځړه دارت کی زکه د جنگ زور د وجل زور د مایندو بریکدل د د خويندو سرتوري کول د زور مون ته معلوم ده دا هغه څوک در کولې په چا باندې تیر شوی مونږ هاته یو یو حیوان وجل کېدل په رحمی سره په پاکستان کې طرفدار نه یو دا د دوی خپل نا سالم رقابت مغیر سالم پالیسی امریکایی بندګه کې چې باید ترګري پر وړاندې ګډه عملیات وکړو څوک یې غواګ نه نیسی اې څوک پاکستان خپل حیثیت پد نړیواله کاچا په سیمایزه کاچا په عربو کې په روسانو کې حتی چینایانو ته ټول تخپل حیثیت له لاس اور کړي ز کال ته یو مختدر ملکی حکومت نشته هر څد فوز په لاس کې دی تاجکستان ته څو یاست تاجکستان میاو لږی هوادونه نه چې په افغانستان کې جنگ طلبی کوي مونږ تاجکستان ته مې ډیر وروکه هواد ده کوشش دیو کې د خپل هیواد په مشکلاتو د افغانان سره پر را کړه ورککه په حسانات اړیکاتو کې لکه ازبکستان لکه چین لکه نور هیوادونو خپل ملات د خدماتو کې د افغانانو سره د دوښمنۍ په ځای د دوستۍ ته ترجیح ورکي تر څو موږ مخ کې لا شو کوم تاجکستان سره خې اړې کې ولرنو تاجکستان هم په ګټ د زمونږم په ګټ د کجګړه کو نو تابن تاجکستان زیان ویني موږ به څه زیان وینو مننه موبین صاحب څوم کناي صاحب واسن خان صاحب د منننکو درنولډونکو تاوده باسنو پرم دی زې پاي ترسيږي تراتونکو پوري مو په خدای سپرم سشي مو ووري د میلمنو نظر او خوشاله اوسي لاله دلمو مننننه